د ريستل وزارت سياسي مرستل مولوي عبدالكبير د افغانستان لپاره د بريټانیا سفارت له شش د افریل را پریدیکشن سره په کابل کې کتلی او پر دوه اړخیزو شریکو مسایلو باس او خبرې کړې دي بريټانیا شش د دا افریل د ورکړې چې هیواد دی یو باس په افغانستان په لوي ايدي په هیڅ صورت سره اجازه نه ورکوي چې په بريټانیا کې د سرپرست حکومت مخالف سیاسي جهتونو فعالیت وکړي نو مووري د غراس پر افغانستان د اقليمي بدلوناوړه پایلو اګیست په پا پام پا پا ورکړی چې لندن بل کابل سره د یو اګیزو په کمالو کم کاری جاري وسازي رابرټ ټکسن د برتانیې او اسلامي امارات ترمنز ناسید دوه لورو په ګټه وبلل او ټینګاري وکړ چې برتانیې په خپلې هواد کې د اسلامي امارات مخالفینو ته د فعالیت اجازه نه ورکوي په نومولځه ټکس کلس انګلستاني او په صبته افغانستان غواړي او د بشري مرستو او اقليمي بدلون په برخه کې خپلو همکارو ته دوام ورکوي رابری ډیکسان دی کابل او لندن ترمنځ د یو لړ مهمو مسایلو په تړهو پرتون کې د دوارد خيزو ناسو دو د جوړېدو وړاندیز کړی او په خبرې بریټانیې حصه کې چې د کابل او نړيوالو ترمنځ د اړیکو پر غوولو کې د یو دریم ګړي حیواد په توګه رول ادا کړی لدی سره جوخت دريستل وزیر سیاسي مرستیل په دې لیدنه کې ویلي چې په حیواد کې بشري حقوقو تامین ته تا بشپړه پا پاملرنه شوي او په دې برخه کې لنړيوالو سره کړجنې هم ملي کړې دي محترم مولوی عبدکبیر صاحب د برتانیال شرجه دکر سره داډی کو د ساتنې لپاره دهغه هڅه وکړه او سرګند اسلامي امارت ته بشري حقوقو ساتنې تجمن ده نو ورزياته کسب افغانستان کې د نشي تو کو کاشته او کاروبار سره پر تکښته سو او د روژ دوه سانو درملنه په غزمنه تو غروانه دي سی سی چارو کار په هند دغه لیدنه غزنا کابل او ټینګار کوي چې برتانیې کول شي د غربی وادنو اسلامي امارت تر مزه جوړ کپی ورته لپاره خمنه غړي تو بوکړي د پدیاس ځباني به خپل امارات اسلامی هم خپل هڅې وکړې ترڅو د نړیوالو هیوادو سره خپل دیپلماتیکي اړیکې کلکې و ساتي ترڅو دا هیات او دا نظام د دغستون جوړښتونو مرضي پورې مخامخده و جوړول شي او نړیوال وکول شي چې افغانستان په رسمي توګه پیج دی انګلیش و سایر کشورҳои جهان هم اجازه نه تنه ګروهای مسلره دا خلخ افغانستان بسازل و ځان ها عليه مردم افغانستان و عليه هم سایه ما استفاله وکنه کابل ته <applause> د افغانستان لپاره د بریټانی ش ش د افیر سفر داسې محال د چې تازه ایتالیا هم سبرینا اوگلینی د افغانستان لپاره خپل ش ش د افیر ټاکلی او د قطر په پلازمینه دوهی کې بته افغانستان لپاره د ایتالیا سفر چاري سمبالوي